یہ وہ حدیث دو عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوا لراغی ہوئی دا اللہ پیغمبرہ یا رسول اللہ انی اکثر الصلاۃ علیکا دا اللہ پیغمبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ درود لے گا میں ڈیر یعنی درود شریف ڈیر ڈیر ہوئے میں خو فکم اجعل لک من صلاتی زما دی درود سرا سرا نور اورادم دی نور وظائف دی اوراد دی مسنون اذکار دی چاغم کو مچارا تتا سو خود لی نو دی نور و مسنون اذکار و سرا سرا دا اللہ پیغمبر پتا بانی درود سمر ولے گم یعنی دیر پر سمر ٹیم مختص کما پدی ورز کی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ پدی آیت کی پدی حدیث کی دا صلات لپس دو زیرہ غلے دے یو دا دے چی انی اکثر الصلات علیکا اللہ پیغمبر سے پتا بانی درود دیر دیر لے گم او دویم دا فرمائی چی فکم اجعل لکا من صلاتی دا اللہ نبی زو اوراد دے دا دویم صلات چی دین محدثین وی دین مراد عام اوراد دی چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خود لی دی مطلق اذکار دا صحابی تا پوس کئی عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا اللہ پیغمبر سے پتا درود لے گم او چونکہ واجی درود خونہ رہے ہم ادین علاوہ نورم دیر اذکار کوم نو تاسو را ته یو وی چې په دې ټیمونو کې په دې ورځ او شپه کې زه څومره ټیم د درود لپاره مختص کما چې پای کې خالص پتا باندې درود لګم نو نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې ما شئتا چې څومره ستا خوږی نو چې ستا څومره خوږی هغه مر درود په ما باندې وایا نو صحابي و توید الله پیغمبر ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ چې الربع سلورم حصہ مطلب دا دے چیزو کہ سلور گھنٹے مثلا ذکر لور کوما او دی دعاگانو لور کوما او دا اللہ پیغمبرا دا دری حصے با نور اذکار کوما یو حصے درد با پتا بانوے یو گھنٹہ درد با پتا بانوے نبی علیہ الصلوۃ والسلام متب جواب کی ہوئی چما شئتا ستاو خواہ دے چی سمر درد وے خدای و توی چی فا ان زدت فا ہوا خیر لک کہ پا دی یو گھنٹہ بانے دی دا ٹیم سیوا کون دا مستا دا پر نورم بہتر ہے دیر دے پیدی خبر ہے ابی بن کعب توی رضی اللہ تعالی عنہ و اذا اللہ پیغمبرا الثلث کہ ربع و سلورم حصے نہیں نو بس بے بدری محصہ پتا بانی درود لے گم مطلب کہ دری گھنٹی کا نا ثلث نو دو گھنٹے بنو رزگار کو ما او یو گھنٹہ پتا بانی درود لے گم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مت فرمائی چھ ما شئت استاخو خدا جسم درود لے گی فا ان زدت فہو خیر لک کہ پدیم دا ٹیم سیوا کو نو دا مستا دا پر نورم بہتر ہے ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہی چی الثلثان اللہ پیغمبرا بیا بدل سے ہوگا چکہ دری گھنٹے مثلا ذکر و دعا کو من دو گھنٹے بعد درود پارا خاص کم یو گھنٹہ بنور اورات کو اللہ نبی تو بیا سے فرمائل و ما شئت استاخو خدا چ سمر درود وے خو فان زدت فهو خیر لک کد دین ہم سی وا کے مطلب استار پر نور ہم بہتر ہے بولے ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائی و یا رسول اللہ اذن اجعل لك صلاتي كلها بے خوب زخ پل طول دعا گانے خپل ذکرونه بس صرف استاد پر خا یعنی صرف درود بو یم پتا بان ما جو سمر ٹیم اذکار ول ور کڑے دے اوراد ول می ور کڑے دے نو بیا د دین مراد مطلق اذکار دی ورے یو خو اغه اذکار دی لکه پیغمبر علیہ السلام فرمایلی ته جمعہ تنوزی مطلب چ اللهم افتح لي ابواب رحمتك یا د جمعات نوزین اللهم انی اسالک من فضلک دا خو مخصوص اذکار دا خو بنا پرے دا خو جاری ساتی خو چې کم د دین علاوہ اضافی اذکار دی او دعاګانی دی نو ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ د اللہ پیغمبر بیا بنور ورو کو من صرف درود په پتا باندې وې چې دا خبره وکړه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ته دو خوش خبرې نه واورولې او یو خوش خبری دا ده چې اذن تکفا همک او یغفر لك ویغفر لك ذنبک چت تا ټول درود په ما باندې لګي او دومره ټیم ورکه الله بستا ټولې پریشانی ختمي کی الله بستا ټولې پریشانی ختمي کی یعنی ته چې په دنیا کې د کم سیس په باندې کې فکر منی الله تعالی به دا فکر مندي ختمه کی زمونږ فکر مندي ټول دنیا د پاره ده کنه ټولې حالې زری د رزق د پاره دي کنه دي هر سړی په دې کوشش کوي چې خو خرمه او خو وړه خرمه او د بل نه خو خرمه او د بل نخ خوراک وکم او خو غندم او په خزه کې اوسېږم یعنی ټول هلې زرې دنیا او د رزق په چکر کې فکر مندي زموږ ټول هم دقه ده د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې اذن تکفا همک
چې ته دومره وخت ورکې د درود دپاره خو ما باندې درود ډېر لېږې، الله به ستا فکرمندۍ ختمې کړي. چې ته کوم کار په باره کې فکرمن یې، الله به دې هغه ضرورت پوره کړي، هغه حاجت به دې رب العالمین پوره کړي. او دویم دا ده چې ویغفر ذنبک، الله به ستا ګناهونه معاف کړي. چې څومره ګناهونه دې کړي، الله به دې ته معاف کړي. د حدیث مطلب دا شو چې که ته نور اوراد کې نو ټول نه زیات ټیم دې له ورکړه چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام باندې درود ولېږي، الله بستا هر پریشانی ختم کی، هر مشکل بدی الله تعالی ختم کی. کہ د رزق فکر دے، کہ د نور مسلې دی په دنیا کی، د مخه بلاشه مسلې دی کنه، یو مسله خو نه ده، نو کوستا هر قسم مسله ده. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې الله بستا پریشانی ختم کی، الله بستا د پر کافی شي. او دویم دغه چې الله بتا ته ګناهونه معاف کی. نو مسلمان د الله نه نور څه غواړي؟ کہ الله زمونږ هر پریشانی ختم کی او ګناهونه راته معاف کی، نور مونږ څه غواړو؟ نور څه غواړو؟ لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود دیر دیر لے گل، دیر درود ویل بنا بیر صلی اللہ علیہ وسلم. بل یو حدیث دے تبیم، او اگر حدیث دا دے چا حدیث کے راجیو یوزل جبریل را گئے علیہ صلی اللہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواہ را گئے، او نبی علیہ السلام تے عجیب خوشخبری ورکلا. او دا خوشخبری خو پیغمبر تم دا خو منگو تاسو تم دا گورے، اصل تعلق ہے منگو استاسو سے دے. او اگر دا دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل جبریل نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو وی چی من صلی من امتک صلاۃ واحدۃ، من صلی علیک من امتک صلاۃ واحدۃ، استاد امت نہ چی چام بتا بن یو زل درود ولے گا، یو زری درود شریف ویو، نو کتب اللہ له عشر حسنات، اللہ بدر پر لس نے کی ولی کی، یو زری درود ویو نو اللہ بول لس نے کی ولی کی. او بیو فرمائل چو محا و محا عنہ عشر سیئات، اللہ بے لس گناہ ہونا مٹاؤ کہ وہ ختم بے گی، لس گناہ ہونا بوتا اللہ تعالیٰ معاف کی. او دریم خبر دادا چو و رفع له عشر درجات، اللہ بے لس درجی اوچتی کی بجنت کی، سکیل بے اوچت شی، ترقی بوتا بجنت کی ملاو شی. او دادا سی ترقی دا پہ حدیث کے نغلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام و جنتی تب اللہ پہ جنت کی ترقی اور کی. دنیا کے جسمنگا نوکر پیشہ انسان سکیل لگو چت سی سمر خوشحالی خلق کو مبارکیاں نے اور گئی کہ نا یار پلانی ترقی شویدا او مبارکیاں نے اور گئی وقت خلق کو مبارکی مخلی او سن خوشحالی دقشان نبی علیہ الصلوۃ والسلام و دی انسان تب جنت کی ترقی ملاوش مرتبہ بھی اوچت شی. چې څنګه په دنیا کې د انسان د ترقی ملاویږي او دغه مراعات هم سوا شي، پروټوکول هم سوا شي، تنخواه هم سوا شي، هر څه سوا کیږي که نه، دغه شان چې په جنت کې چاته ترقی ملاو شي نعمتونه به ورته ډېر شي. وایي دې مه حیرانی، وایي الله ته به وایي چې الله دا د کوم طرف نه ترقی ماته ملاو شو. وایي الله به ورته وایي چې ستا یو بچی و باستغفار ولدک لک فی الدنیا، په دنیا کې د یو نیک بچی پرېښې او هغه ستا د پر استغفار وویو دعا یې درته وکړه، ځکه دې الله ترقی درکړه تعالی. چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې یو ځل درود ولېږي، الله به د لس نیکۍ درکړي، لس ګناهونه به الله تعالی معاف کړي، او لس درجې به الله په جنت کې اوچتې کړي، ترقی به ته ملاو شي. او بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل جبریل نبی علیہ السلام ته وایي چې وصلی الله علیه و ملائکته 70 صلاۃ، الله او دغه ملائکه به په ده باندې اویا رحمتونه د الله طرف نه اویا رحمتونه نازل شي، د الله د طرف نه به پد بنی او یا رحمتنا نازل شي. او دویم د الله د ملائکو د طرف نه چې ما تاسو ته ویل چې کربونو په تعداد کې تعداد نه دی معلوم. او ځل د نبی له صلوات و سلام نو صحابي ته پوسم کړو ول الله پیغمبر دې ملائکو تعداد به سومره، نبی له صلوات و سلام ته فرمایل ول 12 سبتا، په دې کې دولس قبیلې دي، دولس تبری دي په کې غټي غټي، او د یو تعداد چې دی نو عدد الرمل والتراب، د دنیا د دې شګو د دې خاورو په مقدار باندې دومره د یو تعداد دی چې ټولې راټولې کې څومره به، یعنی لا تعداد مخلوق د الله رب العالمین. دا ټول ملائک به د رحمت دعاګانې کوي چې یو ځل په پیغمبر علیه السلام باندې درود ولي. تاسو دې ته سوچ وکړئ کنه، دا څومره لوی سعادت دی، څومره لوی منقبت ده چې دې امت ته الله تعالی ورکړی. یو ځل په پیغمبر علیه السلام درود ولېږه، الله دې لس نیکۍ درکوي، لس ګناهونه دې معاف کوي، لس درجې دې بلند کوي، او یا رحمتونه د الله د طرف نه، او یا ځل به تا هر پرشته دعا کوي، د رحمت دعا به ته کوي. او که موږ به د خپلو اذکارو باندې سوچ وکړو نو موږ به څومره ذکر کوو؟ لاول خو ذکر نه کوو کنه، او که ذکر کوم نو آیا موږ به د خپل ذکر کې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام درود له څومره ځای ورکړی دی؟
حدیث کے راضی رسول اللہ مبارک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم وی اقربکم منی منزلتا یوم القیامہ، دا قیامت پر ورز پتا سو کہ کم کی انسان مات دیر نیج دی مرتبے پر لحاظ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پتا سو کہ کم انسان مات دیر نیج دی اکثرکم علیہ صلاتاً چاچے ما بنی درود دیر زیت ویلے، دا قیامت پر ورز کہ دا پیغمبر علیہ السلام خواہتا زی غواڑی او پا جنت کی دا اللہ دا پیغمبر پا خواہ کے او پا جوار کے زی غواڑی و نبی علیہ السلام ما بنی درود دیر دیر وایا، تمہر اوچا تھا مرتبہ اللہ تعالیٰ انسان لور گئی ہوا محمد ابراہیم محمدی